السلام علیکم سټوډنټس زمونږ چې نننې کوم لیکچر دی نو هغه زموږ سره دی په ریپرزنټیشن اف ویکټرز باندې چې مطلب ویکټر به مونږه ریپرزنټ کوو څنګه ریپرزنټیشن اف ویکټرز د ویکټرز د ریپرزنټیشن بسنګ کوم مطلب زم سره ویکټر خدا سوال پیژنې غوړي دا ډایرکشنل کوانټیټیز دي ویکټر څه شی دی ډایرکشنل کوانټیټیز دي فزیکل کوانټیټیز خو سکیلر هم دي خدای ډایرکشن نشته او ویکټر هم فزیکل دي خو دې ته موږ ډایرکشنل کوانټیټیز هم وایو ځکه چې دې زم سره شی ډایرکشن دی زه دا خبره هم لیکلی شم چې ویکټر زم سره شی ډایرکشنل کوانټیټیز ډایرکشنل فزیکل کوانټیټیز physical quantities کو scalar هم دي خو د دې صرف څه شی دی ډایرکشن دی دا برس کې تاسو ښکاری کنه ښکاری اوس د ویکټر د ریپرزنټیشن زم سره دوه طریقې دي موږ په دوه طریقو سره ویکټرز ریپرزنټ کوو موږ وایو there are two methods of vectors representation. په دې سایډ باندې با یو میتھډ وایو او په دې بل سایډ باندې با بل میتھډ وایو اولنې چې زم کوم سره میتھډ دی زم سره نو هغه زم سره دی symbolic representation سیمبل وای علامت ته ویکټرز به ریپرزنټ کوو خو په علامتونو به ریپرزنټ کوو په څه به ریپرزنټ کوو په سیمبلز باندې په علامتونو کې به موږ څه شي ځخلو د انګلیش چې کوم الفابېټس دي د انګلیش چې کوم حروف تهجی کوم الفابېټس دي A B C D په دې به ریپرزنټ کوو نو سیمبالیکلی به موږ ویکټرز په څه باندې ریپرزنټ کوو په انګلیش کې کوم الفابېټس دي به دې به ریپرزنټ کوو خو څنګه به ریپرزنټ کوو نو زه لیکم اول ها Symbolically, vectors are represented by bold face letter bold face letters باندې به represent کوو मतलब वो चौथवाई का ना पेड़ निकल by bold face letters capital or small smally او capitally خو چې bold face letters نو تاسو پوه شئ چې دا څه شي د پاره دی د ویکټر د پاره دی لکه دوست یې په لخوا مې A देखो गोरे دا به څه کوي بولډ به کوي ٹھیک شو دا شیزونه وکړه دا خالی نه ها مطلب د سی بولډ فیس لیټر او چې بولډ فیس لیټر لیکل شوی نو ته پوه چې دا زم سره کومه کوانټیټی دا ویکټر کوانټیټی دا کله سی کیپټلی او که سمالری او چې بولډ فیس یې صرف دله بزمان رنگ سوق ور کوي बस दायो पूरा रे हाँ का बोल्ड फेस लेटरी नो का स्मॉल रो का कैपिटल हो तदी बस मतलब ही तदी बदा मतलब ही चिदा जम सरत शेरे तो वेक्टर दे सिंबॉलिकली वेक्टर रिप्रेजेंटेड बाय बोल्ड फेस लेटर्स कैपिटल और स्मॉल د دین علاوه دا یو طریقه ده نه دا یو طریقه نه ده د دین علاوه موږ ویکټرز د سم ریپرزنټ کولای شو ویکټرز are symbolically represented by simple face letters داسې پیړ مخ ضروری نه دی بولډ فیس ضروری نه دی
simple face letters باندې هم موږ represent کولای شو. Symbolically it is represented by simple face letters. او څه شل وکړو by an arrow over or below it. د پاسا یا د لاندې به تیر څه نشان کوو د تیر نشان به کوو وره ا تیر نشان دوه زم سره سره پاره دي د ویکټر سمبولیک ریپرزنټیشن لپاره دي خو کامنلی چې موږ کوم اخلو نو موږ دا یا واخلو خو کامنلی vectors are symbolically represented by a simple face letter and with an arrow above it. The pass of صرف د تیر نشانی لکه دی خو وره A B C کسما مطلب ک کیپیټلی او کسمالی لکه اوس وره زم سره یو کوانټیټی د ایکسلریشن موږ به د سره ریپرزینټ کوو ٹھیک شو نو که زم سره بولډ فیس لیټرز هم دا ویکټر ریپرزینټ کوي که سمپل فیس لیټر او د پاسه په تیر نشان او د لاندې تیر نشان دا زم سره شی ریپرزینټ کوي ویکټر خو کامنلی تاسو په ټیکسټ بوک کې چې کوم استعمال کړی نو هغه به زم سره کیپیټلی او کسمالی خو چې د پاسه په تیر نشان او دا په شی ریپرزینټ کوي نو سره به ویکټر ریپرزینټ کوي لکه اوس فار ایگزامپل وایم چې زما سره یو 50 نیوټن فورس لګي ایس طرف ته 50 نیوټن ګوره فورس کنه میگنیچیوډ خو به یي خو ور سره به زم سره ډایرکشن ویني مو سره ډایرکشن ولیکو چې ایس طرف ته دی اوس دا 50 نیوټن فورس چې سمبولیکلی ریپرزینټ کوم زبردست لیکم ګوره فورس کنه پکار د چې په اف باندې ریپرزینټ کوم باقي تاسو په ا بي سي د زړه پورې څه شي زم په باغې ریپرزینټ کولای شي اف می ولیکو 50 نیوټن او ور سره می ولیکو ایست خدا پورا نه غلط دی ولی زما سره ما صرف څه لیکل اف می لیکل د پاسه په تیر نشانو کم اوس ما سره راټیک شو اف از ایکوال ټو 50 نیوټن ایز ٹھیک شو نو مطلب سمبولیک ریپرزنټیشن دار دی دا شو چې زبا انګلیش لیټر به ولیکم سمپل فیس ولیکم د پاسه په څو کم د تیر نشان به وکم لکه دا ټول نه کامن طریقه ده نور ظاهر ولې تاسو په دې ټولو طریقو باندې شي بولډ فیس لیکي تو د سی اف ولیکو د سی اف دی ولیکي ٹھیک شو دسی به بیخی دا کوي دسی بولډ فیس دی ولیکو 50 نیوټن ایس دی ولیکو نو اوس په تیر نشان ته ضرورت نشته بس ټیک دی صحیح شو خو د ټول نه سمپل او د ټول نه آسان طریقه دار سمبولیک ریپرزنټیشن کې سمپل فیس لیټر ان اوور اباو اٹ او بس دا زم سره د ویکټر مطلب سمبولیک ریپرزنټیشن دویم نمبر چې زم سره کوم ریپرزنټیشن دی تاسو دا ولي کوي دویم نمبر کې زم سره کوم ریپرزنټیشن دی نو هغه زم سره دی ګرافیکل ریپرزنټیشن اف ویکټر دویم نمبر زم سره کوم یو ریپرزنټیشن دی ګرافیکل ریپرزنټیشن اف ویکټرز دویم نمبر ګرافیکل ریپرزنټیشن ګراف څه ته وایي ग्राफ تاسو پیژنئ ग्राफ وایي ویژوال ریپرزنټیشن اف انفارمیشن تاسو کې انفارمیشن درکې او هغه ته د سی ریپرزینټ کی چې پستر ګمانی نه ښکاری دی دا چا انفارمیشن درکو کرکټ میچ روان دی ته وایي تاسو چې اکثر کله میچ ګورئ نو باندې ګرافي ته وایي څو ځان تاسو کې تراشي لکه څنګه چل شوی څنګه چل 100 رن دی وکړه لکه 300 رن دی وکړه څنګه وکړو په ول نیور کې 3 رن وکړو په بل کې 15 وکړو په بل کې شپږ وکړو په بل کې لاس وکړو په ومو ور کې لاس رن د مخه وکټ هم ولوي دا نو تاسو به نه پیږئ خو چې کله چې ګراف ورکړای په ول نیور کې دومره رنز د 15 رنز ګراف خوچتي د 20 خوچتي چې په کم کې اوسه وکټ لويدلې نو باغې باندې نشان می نو تاسو ته څنګه پته ولګي تاسو د ګراف نه پته ولګي چې کم طریقه شوی وتا دا انفارمیشن ټول په سترګو ولیدو نو زه دا ګراف څه ډیفینیشن کې ولیکم visual representation of information visual representation the information په ځای ولیکم vectors ټیک شو ځکه چې graphical representation موږ څه شو د vectors کو the visual representation of vector is called graphical representation
چې ته ویکټر داسې ظاهر کې چې تی اینی په سترګو باندې اینی دې ته به څه وایي ګرافیکل ریپرزنټیشن. او ګرافیکلی به موږ ویکټر ریپرزنټ کوو په څه شي باندې د تیر په نشان باندې. ګرافیکلی vectors are represented by an arrow. پس به ریپرزنټ کوو په ایرو باندې. دی خو وګورئ ایرو می داسې جوړه کړه. دا خو ما جنرال جوړه کړه، اوس تاسو به داسې جنرال نه جوړوئ. څنګه به جوړوئ زه درته اوس وایم. ایرو دې جوړه کړه، د ایرو چې دا د کوم ځای چې مې سټارټ اخیستی وی که تاسو خیال کړئ ما چې دا ایرو جوړوله نو ما داسې جوړه کړه داسې بیرته صفا کوم ګورئ ورته ښه سټارټ د کوم ځای نه اخلم غوږونه کولاو کوئ دې خوا ګورئ سټارټ مې د دې ځای نه واخیستی دې ځای نه مې سټارټ واخیستو او په دې ځای باندې مې ختم کو. دا سټارټینګ پوینټ او دا اینډینګ پوینټ او دا سټارټینګ پوینټ چې کوم دی چې زما زه ټاچ وکړو خو تاسو به ټاچ نه کوئ تاسو پې زه پوه کوم ځکه دې سټارټینګ پوینټ ته وایي ټیل اف ویکټر. سټارټینګ پوینټ ته څه وایي ټیل اف ویکټر. او دا اینډینګ پوینټ چې کوم دی دې ته وایي هیډ اف ویکټر. دلته به زه ولیکم په بریکټ کې اینډینګ پوینټ. starting point ته وایي tail of vector, ending point ته څه وایي head of vector. اوس د دې ایرو چې کوم لینث دی لینث د دې ځای نه واخله تر د دې ځای پورې دا د دې څه شی دی لینث دی دا خو هیډ خو وروسته دی اوس هیډ چې کټ دی د دې ځای نه د دې ځای پورې چې کوم لینث دی دا لینث چې کوم دی لینث of arrow مونږ ته ښیي magnitude of vector. magnitude تاسو ته پته ده د ویکټر به زموږ سره څو شیزونه یو به magnitude وي یو به څه شی ډایرکشن وي او یو به کې درېیمه خبره ده ویکټر الجبرا به فالو کوي خو ورسره به دوه شیزونه وي magnitude او ډایرکشن ظاهري. دا لینث چې څومره دی دا به موږ څه ښیي ګورئ چې لینث یې کچی و چې نور نه پوهېږي نو داسې به پوهېږي چې کچی لینث بس دومره پوه شو چې کچی ویکټر دی میګنیچیوډ یې کچی دی. لکه اوس فار ایگزامپل دا فورس ماته شو کوي او دا 2 نیوټني نو که تاسو دا وګورئ دا د دې یو دوه درې چونده دی چې دا 2 نیوټني دا به 7 نیوټني ځکه چې د دې لینث د دې نه څو چونده سیوا دی 3 چونده او که دا شپږ وایو موږ وایو دا به دوه ځکه چې د دې لینث د دې نه څو چونده کم دی 3 چونده کم دی نو چې دا لینث سیوا او ویکټر کوانټټي به سیوای میګنیچیوډ به سیوای لینث کم او نو ویکټر میګنیچیوډ به سوی کم وي او دا کم هیډ چې کم دی دا یوې دا هیډ به زه په ریډ باندې جوړ کړم. دا هیډ اف ویکټر ایرو به موږ ته څه شی ښیي هیډ اف ایرو دا به موږ ته ښیي ډایرکشن اف ویکټر څه به راته ښیي direction of vector. تاسو دلته وګورئ نو ماته ښکاره پته لګي دا یو ویکټر دی هر یو ویکټر چې دی ویکټر خو زموږ سره بلا دي فورس دی ویلاسټي دی اکسلریشن دی دا راته شي دی هغه موږ بعد کې وایو دا موږ سره یو ویکټر دی او د ډایرکشن کوم سایډ ته دی ایسټ سایډ ته دی که دا زموږ سره چېرته داسې وی نو ما به ویل چې یو ویکټر کوانټټي نو ډایرکشن یې کوم سایډ ته ده نارت ته ده ٹھیک شو که نه نو دا به موږ ته دا لینث به موږ ته څه ښیي میګنیچیوډ به راته ښیي او دا هیډ به موږ ته څه ښیي ډایرکشن اف ویکټر به ښیي. نو دا زموږ سره د ویکټر دوه قسمه ریپرزنټیشن و یو ته موږ ووایې سمبالیک ریپرزنټیشن او بل ته موږ ووایو ګرافیکل ریپرزنټیشن او آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي خو که بیا هم صحیح نو تاسو زما نه په کمنټ سیکشن کې کوېسچن کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.